د شام نرا روان شو او مدنی منورے تراغ نو پلار دے بچیا التا بیمار شو بچوں مغ بیمار ہے نہ وفات شو او بنو نجار قبیلی پدار نابغ کے التا دفن کو نو بچہ استاد پلار قبر پدار نابغا بنو نجار قبیل کے آباد دوار جانو سردار ورط جاری چھ اما پا جن میں پلارو نلی دا جن دیدارا باندے آرام دے قاتے نو اما جان اللہ دا پارک اما دا پلار قبر لبوزا دوارو جانو سردار ورط جاری چھ واما ما دا پلار قبر لبوزا ما دا پلار قبر لبوزا بی بی امین مندکی خانہ کا بیت لارا او محمد رسول اللہ نکتے اجڑل چستان وسی جاری چھ ما قبر دا پلار لبوزا وقت المطلب سیب کستا اجازوی نزب بنو نجار قبلے او دار نابغے قبر دا عبداللہ سیب للارشم زکستا ما شم نسی جاری عبداللہ سے ورطوی وامن زمازوی مجڑوان زمازوی مکڑوان دا زمان لختی جگر دے دا زمان دزل سرور دے دزل تسکین و قرار دے وہ بی زمان بچی دخل پلار خبر لبوزا وہ بی چمیاشتی رشنو بیا واپس روان شوا ددوارو جانو سردار بی ام امن غیق واغس او بی امن ورسر شلان ددوارو جانو سردار پغی کی بی ام امن غست دے او دپلار قبر لے بیائی ددوارو جانو سردار بی ام امن توئی چیا بی ام امن انت امی بعد امی تزما دمور نباد زما مورے و بی زبتا نخفکم خما خفگان لمور کوا و بی چکلا زما دپلار قبر یاد شیو زور لزم نو زما مورتمینت کوا چی ما دپلار قبر لبوزی بی بی امنم روان دا بی بی ام ایمنم روان دا و ام ایمن محمد رسول اللہ بس کس کسترے کرے چھ نور پیادل پخپل باند روانی بی بی ام ایمن قسم خری چھ و بی بی پخدے قسم دے چھ محمد رسول اللہ میں پغی کیوی نو پزور بدل کے میں پخدے قسم دزوانے حرکت رازی دزوانے جوش رازی محمد رسول اللہ نہ بہترین خوشبوئی یو بہترین آثار دے کپے پوئے گا ماں دوارو جانو سرداری قبلی دبن نجار تور وسطا وام جان ما فدپلار قبر خایا بی بی ام ایمن ورطور لنڈشوا و بچہ محمد رسول اللہ دغستا دپلار قبر دے و بچہ راشد خپو طرف نہ ادرے گو دپلار قبر تا سلام وایا رسول اللہ خپو ڈڑے تو ادرے دو دپلار قبر تلاس پنام شو آواز کچھ واب جانا السلام علیک واب جانا السلام علیک واب جانا السلام علیک پستر کوئی اخکم روانی دی دو اخکو باران دے او پلار تا سلام وی فوری دو پلار تا قبر باندے ورطریوت واب جان کت جم دے نسنگ چی نور ماشو مان سر پلاران می نکئی دغه سے بد ما سره می نه کړوا څنګه چې نور ځامن د پلار په څنګه لود کیږي نو پلار زبد په خپل څنګه لود کړوي پلار تمام ماشومانا پلاران په وګو ګرځي ابا جان تومره په پاتې شوی چې زستا په وګو سوروي او ستا په وګو مام سور لیکړوي پلار دومره پاتې نشولې چې ما ستا د وګو ستا د سورله او ستا د ګرځې دوار مان رجولې بیا وفات ہوئے ام امن ورطوئی بچہ جانا فریاد مکوا خبگان مکوا کل حی المیت بچہ ارجم دی وفات کی گی بچہ دا زمون پیسل نوا دا زمون ارادہ قص اختیار کے نوا بچہ استا اللہ پلار چی وفات کو نستاد پیدائش نروان دی وفات کو وہ بچہ جانا استا پجڑا سر زمون دزر نبی نساسی شاعت چگوری
بی بی آمینہ پرتا دسل گئے وئی و عبداللہ تو زما دوازن بات پناوے توپ کے وفات ہوئے زمازوی دی یتیم کو زمازوی دی پیسو کو بیسرے کو و عبداللہ پا کمشما چستاز محمد رسول اللہ پیدا شو تمام مکہ کے اختر و خوشحالی و خزما پکور غوغاوا ماوی کاش محمد رسول اللہ پیدا کی گی او پلاری جم دے وے عبداللہ تو جم دے وے پا خدے قسم نو زما بلوے خوشحالی وا زما بلوے سکالی وا خود وفات شستا دا وفات نباد دا بچے پیدا شو و عبداللہ پاسا نن میں در تماشم بچے روست دے نن مستان اختی جگر روست دے نن مستان نور بسور روست دے شمس و قمر روست دے ظاہر اظہر روست دے طاہر اطہر روست دے و عبداللہ پاس ماشم بچے در تپو وڑا جب خبر کئیو تو ورت خاموش پروتے عبداللہ صاحب قبر کے پروتے او محمد رسول اللہ دا قبر خواہ کی سملاس او یاری و بجان خار راکار و بجان لافرانتاو کا و بجان ماشمانو لپلاران غار ورکی او پدوارا مخیخ کلی و بجان زتال رالم زمان ستاد قبر ارمانو پاسو مال غار راکا بی بی امی منی دو پلار دا قبر نرا پاسی او دو دوارو جانو سردار پا قبر باندے پروتے او پا چگو چگو باندے جاری و بی بی امی من ما پریدان چیز دا پلار قبر تا اجارم پلی اوخ کی توی کمان علا بد پلار دا قبر نپاسم چی آزمان ساد بدل نوز وفات شما او یار ما پلار جمدیشی ما سر خبریو کی بی بی آمینہ ورت جاری و بچیان عبداللہ پدا سے سفر لارا چی زیب پناوے توب کے بیاون لیدم زیب پیغل توب کے بیاون لیدم و بچستا پلار زماد ناوے توب و دا پیغل توب لحاظ نسات بے وفاو لارا و بچستا دا جرا بس پرواو کی قلار شا دوارو جانو سردار معشوم بچے دے معشوم دے سہارے راولی دپلار قبر کی بخو تناستے و جارے و مازی گرے تے بیاد ماما گانو کر بیائی یومیاش تیرا شوان بی بی امیمن توی رسول اللہ رضا کا دا معشوم بچے رضا کا چی بچے یومیاش تیرا شوان نکد خپکی گی خان کا بکے مانا سوگن اغسطو چی و بی بیستا اختیار دے دا زوید بوز چی خپنی شخیو میاش نبات فوری را روان شا ام ایمن لگیا دوا حبیب اے بچیان تخپوی چستانی کجون دے دے سامور تے دیو میاش اجازر آغستے دا و بچی پاسا پلار قبرنا غار لرکا سنگل تے لرکا بچی لا سند دے پلار قبرنا اباسا بیا براشو بچی اس کورتا روانی گو بی بی ام ایمن محمد رسول اللہ غیر کی واغس او بی بی امین روان دیتے روان دا بی بی ام ایمن محمد رسول اللہ قلا رئی او رسول اللہ دپلا قبر تگوری او پچگو چگو باند جاری رسول اللہ علیہ السلام جاری بی بی ام ایمن تسلی ورکی چی بچے جارا مان دیر لگی روزی بعد بیارا شد پلار دیدار بہو کے خو بچے اس مدم یاد پورا دے چکور تلاشو ام ایمن ورطا کل یو بانا کل یو بنا بانا کئی خو رسول اللہ قبر تا گورے و جاری ام ایمن چی مخامخ اکتل ماشمان راجہ مشوی دی یو بوڑا سری منس کے ناستے و پالو نور لگوری ورطا وی بچے راشا اگا ماشمان لو بکئی و بی بی امنے تبدل تک دمشوز محمد رسول اللہ ماشمان لبوزم دیر ماشمان دی چی دوارو جانو سردار قلاشی سوچو میں من رسول مقبول غیر کیا معشومان لور وستو نو پکی یو راہب یہودی نجمناستے دا معشومان لپالو نگورے وہ بچے تب بادشاہ شے بلتا وی تب گدا شے بلتا وی تب شہنشاہ شے چاہتا وی تب فقیر شے تب امیر شے تب خطبو نئی عظمو نئی طلبو نئی حفظو نئی تب دا عمرو نئی بچے تب دا فرقو نئی تب دا طرقو نئی تب دا
فقراو نه او تلو نه او تقاو نه طلقاو نه خو چې په محمد رسول الله سترګې ولګې ده نو اسمان ته قتل او هغه سپینګر زمکه ته گزار شو و بی بی من ستارات لو سران دا بودا سر ازم کے لگزار شو وجہ صدا آغا بودا چغی وی بیوشے کی و بی بی دا ما شمرا ولا و بی بی دا ما شمرا ولا دوارو جانو سرداری چی ورنی دیکھو ورطوی بچے وایا درو بنوے تورات انجیل زبور کے ستاد سر وقت شمار لی دی دولت لکا دیار نظرہ شپک سوا او یا وقت ستاد سر دی بچے وایا پو مرض در لنی کسر خریل دیو کنا بچے لاش اغوی توش ماروم دغی صابوی بی بی من ورطا آواز کئی چی وہ پالی کاکا پا خدای قسم دے پا وہ مرض والا عبدالمطلب سیب سر اخرایا اگو اختمون تقسیم کو ٹکم پا دی حساب برابر حکم چتائی صاحب بیان کا ورطا آواز کئی چی وہ بچیان دے چی چر تلوب کئی اور یس پہ سور جوڑی کنا وہ اے پالی کاکا ام دغا صدا وہ بچے انہی غنی ورطا سلام ویو کنا وہ پا خدای قسم ام دغا صدا اگا پالی ورطوی بچیان دا معشوم مال را روان کان چی معشومی نزدی وروس وی و بچه کستا اجازوی زبی شابر بندکم پشایو نخد زداغی آل معلوم الغارما بی بی ایمن ورط شاعتانے اس پر دے دا رسول اللہ علیہ السلام دوارو گو مخی اکتا سو وقت مختا اکتل دا دوارو جانو سردار پا مخ کے دا نبوت آثارو دا عزت آثارو دا عظمت آثارو پا مخ مبارک کی دو پیغمبر ہے دو ولایت و دلوے کرامت آثارو خوچ شیور لعکتا پا شاہ مبارک باندے مہر نبوتو اگا یہودی بیوش پریوت چگے کچھ اید مدینی خلقو اید یسرب خلقو لارے تباشوئی رسواشوئی کم پیغمبر یو ولایت چیو کرامت و عظمت چیو اگر بلائزان پا قریشو کی بنو اسماعیل اللہ ورک محمد ابن عبداللہ رسول او دا اللہ نبی جوڑ شو دا بنی اسماعیلو لویا درجہ جوڑ شو بنی اسرائیل لال پیغمبر دا تار نبار شو بی بی من ما شمرا غست دے او پا منڈا منڈے کور ترا روانی اگر سری ورپسی چگوی چے این الولد این الغلام و بی بی من اما شمرا ولا چرت دے بوتلو و بی بی اما شمرا ولا چرت دے بوتلو و بی بی دا ما شم دا دیز نبی آیا سے نسو کی درل شہید نکی دا دی معشوم زیاد دشمنان دی دا دوارو جانو سردار را روان کا بی بی آمین وی چے خوری بی بی امیمن ستری شما یو طرف دا بکینو دم بوکو بی بی امیمن ورطوی چلا روز پسر پرتلان زچلان شو لگ مزل بوکو دا معشوم بچے محمد رسول اللہ دا مدینی کسو دیوالو نتگور او پچگو چگو باند جاری بی بی من خبر من او دروان شو نند بی بی امینی اخپی پولی دے بدنی درون دے و بی بی دا ابوا مقام نلر نظمان پسر میں دد راگے بچ اخپی میں درنی شلے محمد رسول اللہ ماسر کے نوا چنن ورطا دیر دیر اگورم زماد بدن حرکات خراب دے